دا دویم ځل و چې د شورو چهارشنبې په ورځ د امریکا لخوا د ملګرو ملتونو سلامتي کونسل ته په افغانستان کې د بشري مرستو دپاره قرارداد وړاندې کړل شو. په ملګرو ملتونو کې د امریکا سیاسي استازي جیفري ډیلارنټس د قرارداد د منظوري په وخت طالبانو ته په اشاره وویل چې دا مرسته کوم تنظیم ته د خالي چک په معنا نه دی اخیستل پکار. د قرارداد منظوري ښایي چې د ملګرو ملتونو بندیزونه د انساني بحران په وخت څنګه نرمېدای شي او دا چې د بیړنیو بشري مرستو دپاره حالات برابر کېدلی شي. دا نړۍ ته د ورپېښو خطرو سره د معاملو دپاره یوه لاره هم ده. موږ ګڼو چې د وړاندې په پرتله افغانستان کې د انساني همدردۍ په بنیاد د ملګرو ملتونو ذمواري نور هم زیاته شوې ده. امریکا به د افغان ولس د مرستې دپاره خپل رول ادا کولو کار جاری ساتي او طالبان به هم خپلو وعدو باندې عمل ته تیار وي. د افغانستان د خلکو سره د مرستو دا منظوري په داسې حال کې ورکړی شوې ده چې ملګري ملتونه وایي د ژمي په راتلو د خلکو ژوندونو ته خطرې زیاتې شوې دي او د ماشومانو د صحت نړیواله اداره یونیسف وای روان کال تر شپږ شپېتو زرو پورې ماشومانو کې د خسرې کیسونه رپورټ شوي دي. د بندیزونو نرمولو سره به نړیوالو مالیاتي او تجارتي ادارو ته قانوني باور په لاس ورشي او موږ ته به هم اسانه شي چې په جوړ کړی شو منصوبو کار وکړو. د نړۍ یو سل شپېته ادارې او تنظیمونه افغانستان کې د صحت، صفایي، تعلیم، زراعت او نورو څانګو کې کار کوي. موږ ته د دغه کارونو چټک کولو ضرورت دی. په افغانستان کې دا وخت 2 میلیونه خلکو ته د فوري مرستو ضرورت دی چې د نورې نړۍ د انساني ضرورتونو نه تر ټولو زیات اهمیت لري. د امریکا د خزانه وزارت د شورو په ورځ ویلي دي چې دوی ځینې بندیزونه اوچت کړي دي او درې نړیوالو ادارو ته یې اجازت ورکړې دي چې د بندیزونو پرته د طالبانو سره کار وکړي. منګه د دې حقیقت نه پوره با خبره یو چې دا وخت یو ناقابل یقین انساني مشکل جوړ شوی دی. د ژمي د موسم د شدت سره نور هم خرابې دي شي. په دې وجه دا زمنګه او زمنګ د اتحادیانو د پام مرکز دی. امریکا له دې وړاندې هم د افغانستان سره د مرستو لپاره په ملګرو ملتونو کې قرارداد وړاندې کړی و خو چین او روسیه مخالفت کړی و. دا انساني امداد د فوري ضرورت لپاره دی خو مستقل حل د افغانستان د معیشت بحالی او ترقی ده. په کار ده چې نړۍ د افغانستان سره خپل رابطه جاری وساتي او طالبانو ته د حکومت چلولو، امن او استحکام، بیا ودانۍ او ټولنیزو کارونو لارې چارې وروښایي او د دوی مرسته وکړي. په افغانستان کې د بنیادی بدلونونو په خاطر د بندیزونو نظام ته پام وشي چې داسې په افغانستان کې په اقتصادي او سماجی ترقی باندې د منفی اثراتو مخه ونیول شي. رائټرز خبری ایجنسی په وروستي رپورټ کې ویلي دي ملګرو ملتونو په افغانستان کې د خپلو ادارو د امنیت لپاره د طالبانو د کورنو چارو وزارت ته د $6 میلیون ورکولو وړاندیز کړی خو طالبانو دغه خبره رد کړې ده. نوشېروان، قلندر، VOA ڈیوه، واشنگٹن DC.